أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. سورہ مطففین مکی صورت دے، ترتیب کی 3 اتیا او نزول کی 6 اتیا. مخ کی صورت کی اثبات د قیامت شو چې دنیا به فناشي او قیامت براشي. نو دی صورت کی ترغیب ورکی اعمال تا چې خپل اعمال درست کړي، صحیح کړي، ځکه چې سبا قیامت را روان دی. نو چې هغه کې بیا ته کامیاب شي ناکام نشي. دا صورت مکی دی یا مدنی دی یا د مکی او مدینه ترمنځ راغله دی. کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینه تراغه نو بعض خلکو با ناپ تول کی کمی کو، خیانت به کو. نو الله ورته حکم کو چې عدل کوي، انصاف، ناپ تول کی کمی مکوئ. تطفیف ویلے کیگی کمی تا، مطفف ہوئی کمی کون کی تا. لکل شیء وفاء و تطفیف، ہر شی کی پوروالے هم دے او کمی هم دے. یو سڑے او 10 کئی نو کې دیشی دے کاملو کی یا نیمګړیو کی. مونږ کئی کې دیشی دے کاملو کی یا نیمګړیو کی. نو هر شی لرا پورواله هم دی او کمی هم دی. یو سړی مانځه کی رکوع سجدی خیال نه ساتي د قومي جلسه، نو دی هم متفف دی. حضرت عمر رضی الله عنه زمانہ کی یو سړی د مانځه مازیګر موز په وخت ادا نه کو، نو دا ورته وویل چې لقد طففتا، دا هم کمی وکړه. خپل اجر کی، خپل ثواب کی، خپل برخه کی دی کمیو کو نقصان دی واغس. یو خو ناب تول کی کمی دی، بل یو سړی له حق ورکول، حق د الله دی او که حق د بنده دی، هغه کی کمی کول دی ته هم تطفیف ویل کیږي. یو سړی د 8 غنټو ملازم دی او د 6 غنټې کار کوي او 2 غنټې دی کمی کوي، دی ته هم متطفف ویل کیږي. هر هغه سړی چې هغه تطفیف کوي، کمی کوي، د بل سړی حق خوري، نو دا کار حرام دی، ناروا دی. ویل للمطففین، ہلاکت تے تباہی دا د پاره د کمی کوونکی. الذین هغه کسان دی اذا اکتالوا علی الناس، کله چې تلی د خلکو نازان لرا یستوفون پورا اخلی. کیل او اکتال دا یو پیمانه دا یو لوخه دی چې هغې سره سړی چاول، روجي، وربشي اخلی یا ورکوي، یا پیمانه د پیو یا د چایو یا د بل شي. یو هغه شی دی چې هغه وزنی د هغې وزن کیږي، یو هغه شی چې د هغې تول کیږي، یو شی هغه دی چې هغه درزن سره خرڅیږي. نو هر هغه شی کی کمی دی د تطفیف ویل کیږي. ویل للمطففین، ہلاکت تے تباہی دا هغه چاله را چې دی کمی کوونکی دی. هغه دی چې کله اخلی د خلکو نه یو شی نو پورا اخلی. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ كَلَّ تَلِي دِلَرَا او وزنوهم یا وزن ولکی یخسرون نکمی کئی
دو بېمانی ور سره دي چې بل نه اخلي نو شی پورا اخلي خپل حق پورا غواړي او بل حق کی کمی کوي نیمګړی ور کوي نو در دې سړي لره هلاکت ته تباہی ده الا یظن آیا دې خیال نساتی اولئک انهم مبعوثون چې دی بیا د مرګ نه رستو پور تکړې شي الا یظن اولئک انهم مبعوثون آیا دې ګمان نه کوي چې بیا به پور تکړې شي لیوم عظیم په هغه ورځ چې ډېره اوچته ده د یو شی حساب کېږي د ذرې ذرې یوم یقوم الناس لرب العالمین هغه ورځ چې وبدرېږي خلق خپل رب مخې ته کلا داسې نه ده پکار ان کتاب الفجار لفی سجین یقینا عملنا د نافرمانو خامخا دا بسجین کی وما ادراک او چا خبر درکړې تعالی را ما سجین سشده سجین حدیث کی راضی سجین دادا ووز مو ګلان دی یو مقام دی اسفل سافلین او د زمګي ویخ کی اسفل مقام دی چې شیطان او داغه لخر او داغه ملګری بدی تزي دلته د کافرو او د فجارو ارواحونه پراته دي نو هغه د سجین وي کلا ان کتاب الفجار لفی سجین یقینا عملنا عمل نامې د کافرو د نافرمانو خامخا سجین کی وي وما دراک ما سجین چاپو یکڑی جی سجین سشه دے کتاب مرقوم یو کتاب دے لکلے شوے کتاب مرقوم یو کتاب دے مہر والے شوے یو رجسٹر دے لکلے شوے مہر والے شوے ویل یومئذ للمکذبین نو ہلاکت تے پد غورس تغذیب کو ان کو لرا الذين هغدي يكذبون بيوم الدين چې نسبت د دروغ کوي ورځ د قیامت ته وما يكذب به تکذیب نه کوي د قیامت دروغ جن کوي نه قیامت لرا الا مگر كل هر هغه سړی معتدين چې حد نه تیروتون کې دي اثیم ډیر زیات ګناهګار دی اذا تتلى عليه آیاتنا کلچی بیانیږي ته زمون آیتنا قال نو دی وی اساطیر الاولین د دروغ قصیدی پخوانی دی قران دا وی دا د پخوانو خلقو لمنه قصیدی د ځان نه جوړی شوی دی دروغ کلا دا سن د پکار بل ران علی قلوبهم بلکہ زنگ اغستے دے زنون ددی ما کانو یکسبون پس سبب دا عمل ددی دی چې کم عملونه کم کارونه کین واغې سره پزړو مانی زنگ لګی دلې حدیث کی راضی کله چې یو سړی یو ګناو کین او پزړې یو نقطه ولګي تور نقطه کده توبه واسي استغفار کین دا صفاشي او کده توبه استغفار نه کین دا نقطې زیاتیږي چې بل ګناو کینو بل نقطه بل ګناو کینو بل نقطه اخر د ازړې تک دور شي نو بیا حق نه قبلې بیا قران په اثر نه کوي نو زړې تک تور شوی بل رانا علی قلوبهم ما كانوا یکسبون بلکې څنګه اغست دې زړونو د دې په سبب د عملونو د دې کلا یقینا انهم عن ربهم یومئذ یقینا دی با د خپل ربنا په دغه ورځ پرز د قیامت لمحجوبون د دیدار د الله نه پردو کی دنیا کی ایمان نو راوړې بې ایمان او کافرو نافرمانو نو اخر کې به د الله دیدار هم نشي کوله اغه نه محرومي ثم انهم لصال الجحیم بیا یقینا خامخادی بدن نشي جهنم تا ثم يقالوا بیا به ویل شي
هذا الذي دادها جهنم کنتم به تکذبون چې تاسو دنیا کې ور سره دروغ ویل تاسو تکذیب کو دروغجن غنو کلا یقینا ان کتاب الابرار مخی فجار نس ابرار دی یقینا عمل نامی دا نیکانو لفی علیین خامخ علیین کی بئی دو آسمانو لپاسا دا عرش دلان دی وما ادراک ما علیون او چا خبر کری جیسی شد علیون کتاب مرقوم لکھتے لکلے شوے کتاب دے مہر وحلے شوے عمل نامی دی رجسٹر دے لکلے شوی مہر وحلے شوی مرقوم دا مختوم مانا کی ہم رضی یشہدہ المقربون حاضر بشی دیتا مقرب ملائک حدیث کی راضی کلچی یو نیک سڑی زن کدنی نو فرشتی راشی او ملک الموت ور سره هم راشي نو دی ډیر په نرمۍ سره د روح راو باسي لکه د اوبو د مشکزینه چې اوبو ساس کې بار راوځي داسې په نرمۍ د روح د ملائک راو باسي او بیا دی په خوشحالۍ په سپینه نرمه جامه کې اونغاړي او خوشبوئی لګېدلې او دغسې پورته اسمان ته روان شي نو هر آسمان کې ملائک فرشتي ولا استقبال کوي چې مبارک دي شي پلانې د پلانې زوی راغې او دغه استقبال کې علیین ته ورسي او چې کوم سړی فجارو کې نافرمان بېایمان کافر نو ملائک او ملک الموت چې کله په وخت د ځن کدن کې د روح راو باسي نو دا روحي بدن کې دنده پټيږي نو دې خلا کې ولدان د لاس اومنډي او د هر حصینه ول د روح په زور راو باسي لکه مالوک چې د غنو مسکین خدي او سړی د مالوچ راخکی نو دا کر ورشي دانه دانه شي دا سي کر ور د روح سختۍ سره بار راو باسي او بیا یو ټاټ کی دا بدبودار ټاټ چې بد بنت رخیږي لکه یو شی چې خاص او بد بوی دي دا سي ټاټ کې دا روح ولون غاړي او کله چې پور د خيجي نو اسمان دروازې بند شي او کتن دا روح ولا کته وګرځي او دا د زمکو لاندې ویخت لاړ شي هغه د سجین وای نو یو د مؤمن د مسلمان د تابعدار روح ته چې خوشاله سره فرشتي علیین توړي یو د بېایمان کافر روح ته چې فرشتي نخوخي او نوم ولا واخلي چې دا پلانې بېایمانه د پلانې بېایمانه زوی وفات شو او زمکه د لاندې د روح وګرځي ان الابرار لفی نعیم یقینا نیکان خامخا په نعمتونو کې وي علی الارائک په پالنګونو باندې ينظرون یوبل بوینی تعرف فی وجوههم پیجن دیکھیږي بعد دی په مخونو کې نظرۃ النعیم خوشحالی د جنت نظرۃ النعیم نظرہ لکه شینواله نظرۃ النعیم خوشحالی د نعمتونو یسقون اسکول کیږي با دی جنتیانو ته من رحیق خالص شراب مختوم مہر وهل شوی داسی شراب ول الله ورکی جنت کی چې هغه مختوم یعنی سیل پیږي بوجای کله بندای مخ کی چا پرانست نه یسقون اسکول کیږي با من رحیق خالص شراب مختوم مہر وهل شوی ختامه مہر بيداغي مسك مشک وفي ذلك او دی نعمتونو دپارا دی جنتونو دپارا فلیتنافس المتنافسون من دیو کی من کون کی حرس دیو کی حرس کون کی د دنیا بس حرسی چې یووی لانی په پنځلا کا ساوري راوي نو زو بلس لا کراول یو د دنیا حرس ده یو د آخرت حرس ده الله وی وفي ذلك فليتنافس المتنافسون دی شي کې یو بل نمخ شي
دی شي کې یو بل نه مخکې رغبت وکړي مینه وکړي حرص وکړي دا د حرص مقام دی وفي ذلك بدی زکی بدی مقام کی پکار دا چې مینو کی مینا کون کی رغبتو کی رغبت کون کی حرسو کی حرس کون کی ومزاجه غډون داغي من تسنیم تسنیم سربئی تسنیم یو خالص چینه دی جنتیان لب الله ورکی عینن چیندا یشربو اس کی با بها ددینا المقربون هغه نیکان چې الله ته نږدې دي یو خالص شراب او تسنیم چینا بعضی هغه جنتیان دي چې هغه له صرف تسنیم لګ ملاوت سره ورګي او بعضی هغه جنتیان دي چې خالص تسنیم بس کی ان الذين اجرموا يقينا مجرمان كانوا من الذين امنوا مؤمنان سرا يضحكون خندا به کولا دنیا کې خلق نیکانو سره خندا کوي جدا فقیران مسکینان درویشان مولیان طالبان تبلیغان خلق ور سره خاندي ان الذين اجرموا يقينا هغه کسان چې مجرمان دي هو مؤمنان سره خندا کوونکی واذا مروا كلب چتیر دل بهم بدی يتغامزون یوبل د اشاره کولې سترګو کې یو بل د اشاره کولې وَإِذَا انقلبوا قلب جوابشو الى اهلهم خپل کورنایتا انقلبوا واپس پشو فکهین مستای سرا فکهین خوشاله سرا ځان به معتبر غنو او دا ورته چونی ښکارېدل چونی وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا او کلب چې دی اولید المؤمنان دا بلال دے خباب دے صہیب دے قالوا ندی بویل ان هؤلاء لضالون یقینا دا هغدی چې بیلار شوی دی وما ارسلوا او دا کافر ندی لګلی شوی علیہم بدی مومنانو باندې حافظین ساتنه کوونکی وخ خبره فالیوم ننرس پرس د قیامت الذين آمنوا مؤمنان من الكفار د کافر سرا يضحكون خندا بکئی نن دنیا کی کافر خاندي او د مسلمانانو تمسخر او مذاق کوي قیامت کې به مسلمان ورتناس یو خاندي با على الارائك پالنګونو باندې ينظرون یو بلبوینین او دی ته وګوري او خاندي با هل ثوب الكفار آیا بدلی ورکړې شوی کافر ہوتا ما د هغه کانو يفعلون چې دي کارونه کول शेयर करो लाइक करो अल्लाह की रजा के लिए।